عزيز لالا وختنا ده غدو دي شيرونا چي سوچ جانان رازي رازي زب سر تو راي ما مونکي چتوان رازي رازي زب سر تو راي ما او بخول يو دو شيرونا ورتا بلنا ورقوم چي خكول دي سم خكول دي خكول دي سم خكول دي زما سنم خكول دي لور د هوا خکولې ده زوی د ادم خکولې دی یو چې د سواد شي جانان بلې موسم خکولې دی او سر افغان د بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام لري او رښتیا خبره دا ده چې لاټین راواخله رڼا وکړه سبا به وایې چې ما خوب لیدلی و نه په لاټین بانډه کې دا کامې واده دی د دوی دپاره د لاسونو ډېره پړخا وکړي څو شعرونه د صدر صاحب په اجازت باندې چه منگا پا جنگ که هم ده منی پلویان پاتیو منگا پا جنگ که هم ده منی پلویان پاتیو منگا پا هر وقت که پا خبا چا خانیان پاتیو او زا ستاد زلف و پیچ و خمبا خامخا پیجنم میرا تا پاتیشن و منگو گاوندیان پاتیو او یو زو شیرون نور صدر سیب و باسین سیب چه یو خوار می اشنا کړی دی زردار به په وهم یو خوار می اشنا کړی دی زردار به په وهم یو سر می پیدا کړی دی سردار به په وهم او د دواړو لاسو ګوتې می خوړلې مزدورو د خپو ګوتې می جوړې دي سیتار به په وهم د دواړو لاسو ګوتې می خوړلې مزدورو د خپو ګوتې می جوړې دي سیتار به په وهم کل همه پختونخوا به په غانټول خیسته کوو یو سوچ می رالوی کړی دی کوکنار به په وهم کل همه پختونخوا به په غانټول خیسته کوو یو سوچ می رالوی کړی دی کوکنار به په وهم رقیب نه غاړی وزمه نو یار به په وهم نولی به داسې پوه کړم چې خامار به په وهم رقیب نه غاړی وزمه نو یار به په وهم نولی به داسې پوه کړم چې خامار به په وهم افغان ما کته می د مین سټریم میډیا وباسي فیسبوک په پکار را ولا مخبار به په وهم دی اکبر هوتی صاحب خو پوی گاوی سو شیرونه ترنم کی چی رازی رازی ها اغه مې مسجد لاله چی اے د کشمیر په غم ککړا یارا اے د کشمیر په غم ککړا یارا در نای ہیرا کڑا بابڑا یارا در نای ہیرا کڑا بابڑا یارا اے د کشمیر په غم ککڑا یارا ستا تشکات او په مخا لاړې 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 ما لدی ورانا کړه جونګړا یارا ما لدی ورانا کړه جونګړا یارا در نای هیرا کړه بابڑا یارا اے د کشمیر په غم ککړا یارا څوک چې ګاندی او باچا خان پی جنې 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 سوچ کې هم نا کوي جګړه یارا سوچ کې هم نا کوي جګړه یارا در نای هیرا کړا بابڑا یارا اے د کشمیر په غم ککړا یارا ما د ګل ویش دغه پختنا وجنی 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 کور تا وکلا رازې مړا یارا
दरनाई हीराखड़ा बाबड़ा यारा ए द कश्मीर पगम ककड़ा यारा बख पल अफगान बांधे बखुद व्याड़मा पख पल अफगान बांधे बखुद व्याड़मा पख पल अफगान बांधे बखुद व्याड़मा पख पल अफगान बांधे बखुद व्याड़मा ए जमा कुलिया मानल वड़ा यारा दरनाई हीराखड़ा बाबड़ा यारा ए द कश्मीर पगम ककड़ा यारा दाजिज लाला पुख्ता ना दगो दे शेरुना चे सोच जानान राजी राजी जब सर तो रायमा मुंके चितवान राजे राजे जब सर थो रायमा जमा बखमल गिड़े गिड़े जुल्फी फिरंगुस्ती छे अजब खान राजी राजी जब सर थो रायमा मुंकी चितवान राजे राजे जबसर थो रायमा द तसनस शिवी पुख्तनो द पिवस्तुन सुख दिनोर छि बाचा खान राजी राजी जबसर थो रायमा मुंकी चितवान राजे राजे जबसर थो रायमा दा गटी गटी रने उख के दा सबक वर कवि छे में अफगान राजे राजे जबसर थो रायमा मुंकी चितवान राजे राजे जबसर थो रायमा।